السلام علیکم ډاکټر صاحبانو نن مې تاسو لپاره د انونو د اگزام لپاره ډېر مهم مهم ټاپیکونه راوړي دي که چیرې تاسو سره د اگزام لپاره ټایم لږ وي نو تاسو کولی شئ چې دغه مهم مهم ټاپیکونه تاسو ریویو کړئ او زده کړئ ډیپ انشاءالله چې اگزام کې ورته هیڅ مشکل نه وي په دې کې ټول نه مخکې دوستانو سیل او ټیشو باندې خبرې کوو د سیل سټرکچر او فنکشن دوستانو ډېر امپورټنټ د اگزام لپاره دی فنکشن او ساختمان سټرکچر یې اس هغه علاوه فرینډز ټیشو دی ټیشو خو ډېر دی خو مختلف دی امپورټنټ چې دی اپیتیلیل دی او کنیکټیو ټیشو دا دوستانو ډېر زیات مهم دی بلډ ته راځو دوستانو د بلډ پراپرټیز فنکشن بلډ سیل او کمپوننٹ آف بلډ دا ډېر مهم ټاپکونه دي دا سره وګورئ ایگزام لپاره د لیمفاټک سسټم کې فرینډز لیمف دی د لیمف ویسل دی لیمفاټک ارګن اینڈ لیمفاټک ټیشو دا ډېر امپورټنټ دی دوستانو دې سره علاوه دوستانو هارټ ترازو هارټ کې چې دی د هارټ فنکشن دی سټرکچر دی او د هارټ چې کوم سایکل دی دا ډېر امپورټنټ دی دوستانو بلډ پریشر دی پلس دی د دې باندې باید موږ ځان پوه کړو دوستانو سپیشل سینسر ترازو په دې کې ایئر اینڈ آی ډېر مهم دی ډایګرام دې سره علاوه ډاکټر صاحبانو د اینډوکراین سسټم دی په دې کې پیچوټری ګلینډ تایرایډ او ایڈرینل ګلینډ دا ډېر زیات امپورټنټ دی د اگزام لپاره ځکه په دې کې ډېر زیات کوشچن راځي د پیچوټری ګلینډ کې دی بیا دوه لوبه دي انټیریئر اینڈ پوسټیریئر لوب ډاکټر صاحبانو د انټیریئر لوب نو چې کم ګروتھ هارمون دی پرولیکټین دی ایل ایچ ایف ایس ایچ دا ټول چې دي صاحبانو دا یاد کړي د دې فنکشن دا ډېر مهم دي علاوه د دې څخه تایرایډ او ایڈرینل ګلینډ دا هم ډېر مهم دی امپورټنټ دی د اگزام لویو نه مطلب دی نه به تاسو ښه ډیپ سټڈی کوئ دوستانو ڈائجسٹو سسٹم سے راضو بجے کہ فیرنگ دے اسٹامک دے اسمال اینڈ لارج انٹسٹائن دی ددی لینتونا او دے چکم دے فنکشنز دا ڈیر مهم دی دوستانو لیور ڈیر مهم دے پر ڈائجسٹو سسٹم کی پدی باندې بڑی ڈیپ سٹڈی کوي دا ایگزام لپاره ڈاکٹر سمانو ریسپایریٹری سسٹم سے راضو بجے کہ دا ریسپایریٹری سسٹم دو پارٹ دی لوور اینڈ اپر دے نو لوور کی چ دے تاسو دا برونکائی لنگز ریسپایریٹری سائیکل دا ډیر مهم دی ٹریکیا شولا او په اپر کی چ دے فرنگز او لارنگز دا ډیر زیات امپورټنٹ دی دې څخه علاوه دوستانو یورینری سسٹم دے پای کې کډنی ډیر مهم دی گراس اینڈ مایکروسکوپک سټرکچر د کډنی فنکشن دی ډایګرام دا باید تاسو یاد کړئ فرند د سکن دی سکن کې سکن سټرکچر دی سټرکچر کې چې کوم سکن لایر دی دا ډیر ضروری دی فنکشن دی او ریګولیشن اف ټمپریچر دا باید تاسو ضرور یاد کړئ جوائنٹس دی په جوائنٹس کې فرینڈ صرف سائنوویل جوائنٹس ډیر امپورټنٹ دی نیورو سسٹم دی په دې کې نیورونز برین او سی ایس ایف دا باید ضرور یاد کړئ فرینڈس میل اینڈ فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم دی په دې کې صرف د فیمیل ریپروڈکٹیو ارګنز کوم دی فرینڈس دا یاد کړئ دوستانو که زما ویډیو مخه خوښه وي یو سمو ته یاد کړی وي نو پلیز زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ